السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم امیر ګل تیموري او نن به تاسو ته در وښایم چې څنګه کولی شو د سکیچویر په واسطه ځان ته یو انلاین اپلیکیشن جوړ کړو. نو د انلاین اپلیکیشن لومړۍ برخې ته ښه راغلاست. نور مو وخت نه نیسم، ویډیو به شروع کړو. د اپلیکیشن جوړولو لپاره لومړی باید تاسو سکیچویر اپلیکیشن را خلاص کړئ. او دلته لاندې باید تاسو پر نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ. او دلته باید تاسو د اپلیکیشن آیکن یعنی لوګو انتخاب کړئ. او دلته د اپلیکیشن جوړولو لپاره چې کوم نوم تاسو ټاکئ نوم ولیکئ. او دلته هم پکیج نیم ولیکئ او لاندې هم اپلیکیشن بیرته نوم ولیکئ. او دلته تاسو ته رنګونه درکول کیږي چې تاسو اپلیکیشن کې سره کوم رنګ انتخابول غواړئ نو هغه رنګ انتخاب کړئ. اول به زه راځم د اپلیکیشن نوم به ټاکم انلاین اپ دلته پکیج نیم انلاین اپ او دلته به هم انلاین اپ انلاین مشکل نه لري انلاین. او بیا به لاندې تاسو پر نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ. او دلته به تاسو په لاین باندې کلیک کړئ او په لایبراري باندې به تاسو کلیک کړئ اول بار. او دلته هم په دې اول لاین باندې کلیک کړئ او دا به تاسو انیبل کړئ. بیرته به بیک شئ. او د انلاین اپلیکیشن لپاره تاسو باید د فایربیز حساب هم ځان ته جوړ کړئ. د فایربیز حساب جوړولو لپاره په ډسکرپشن کې د بلې ویډیو لینک هم شته. زه به دلته ورسم، ما چې کوم فایربیز حساب خلاص کړی د هغه پروجیکټ دغه به راواخلم. ورته به بیک شم، دا به هم دلته پیسټ کړم. او ما چې په فایربیز کې کومه پروژه خلاصه کړې وه د هغه یو آر ایل مې ټول ځای پر ځای کړه. نو به دا سیو کړم زه او بیرته به بیک شم. او تاسو په دې دویم ویو باندې کلیک کړئ او لاندې آیکن باندې به کلیک کړئ. دا ټول بار به تاسو ریموو کړئ او دلته به کوم بل سکرین نوم به ورکړئ د لوګین یعنی داخلېدلو سکرین. او دلته به بله صفحه د هوم او دا به تاسو انیبل کړئ. بیرته به زه بیک شم او دلته به تاسو د لایوټ وینئ پر دې دویم لاین باندې کلیک کړئ او دا سیزوالی باید تاسو پول کړئ. لوړه د خام دی او لاندې خواته به راسئ. دلته به تاسو رنګ ورکړئ، سره کوم رنګ ورکوئ. زه مثال اوس سپین رنګ ورکوم او لږ شاته به راسئ، په ګراویټي باندې به کلیک کړئ او دا
سنټر او دا بل لاندنی سنټر په دې دواړو به انتخاب کړئ او بیا به لږ لاندې راسئ دغه ټکسټ ویو به ورته راکش او لږ نور لاندې ایمیج ویو دا به هم راکش کړئ ورته دلته به تاسو سیز ورکړئ زه اوس مثال سیز ورکومه 80 او دلته هم 80 د ټکسټ سیز هم ورکومه مثال 14 به صحیح وي سټایل یې بولډ کوم دلته به تاسو نوم ورکړئ اپلیکیشن کوم نوم وي زه اوس مثال ورکوم انلاین ین ایپ او پر دې درې لاین باندې به تاسو کلیک کړئ په دې دریم ایمیج باندې به کلیک کړئ دلته تاسو په دې لاندې آیکن باندې خپل د ګیلري څخه عکسونه راخیستلی شئ او ما دلته په مای کولیکشن کې هم راسره دي زه به هغه عکسونه ور انتخاب کړم دغه آیکن به ورکړم امپورټ به یې کړم ورته به بیک سم او دلته به هغه آیکن انتخاب کړم ایمیج باندې به کلیک کړم او دلته به تاسو باندې سکیل ټایپ باندې به کلیک کړئ او دا به فیټ سنټر کړئ او بیرته به پروژه سیو کړئ چې خراب نه شي درنه او تاسو به کمپوننټ ته راشئ دلته یو انټینټ را خلاص کړئ انټینټ یو به هم ټیمر را خلاص کړئ بیرته به ایونټ ته راشئ او دلته به تاسو په انکریټ باندې کلیک کړئ کنټرول باندې کلیک وکړئ او لږ لاندې به راسئ دغه بلاک به را خلاص کړئ دلته او بیا به تاسو په کمپوننټ باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو په اډ کمپوننټ باندې کلیک وکړئ او دغه فایر بیس به را خلاص کړئ دلته مثال په توګه یو نوم ورکړئ چې هر څه وي او تاسو به لاندې راسئ ډېر لاندې راځئ او دغه بلاک به تاسو دلته ولګوئ بیا به بیرته تاسو پورته ولاړ شئ یو دغه ټیمر به را خلاص کړئ بیا به ولاړه راسئ د سیټ سکرین به را خلاص کړئ دې نه لاندې سټارټ اکټیویټي او لاندې به فینیش اکټیویټي دا خانې به تاسو ډکې کړئ ټیمر سلیکټ کړئ دلته هم انټینټ دلته هم اکټیویټي دلته هم انټینټ او دلته ثانیه تاسو لګوئ په څو ثانیو کې تاسو غواړئ چې ولاړ شئ زه 3 ځله لګوم مثال په توګه د 3 ثانیې کې دا به زه ډوپلیکیټ کړم یو به دلته ولګوم یو به دلته دا به بیرته زه لوګین کړم که چیرې تاسو رجسټر شوي نه یاست تاسو به لوګین ته داخل شئ اپلیکیشن به لوګین ته لاړ شي او که چیرې څوک رجسټر شوي هغه به سیده ډایرکټ هوم ته ولاړ شي او بیرته به زه بیک سم دلته به پروژه سیو کړم خراب نه شي اوس بیا رن کړم او بیا ګورم ډېر انتظار ورته وکړئ اوس به اپلیکیشن جوړ شي او دا د اپلیکیشن اوس انسټالیږي نو دغه د زموږ اپلیکیشن انسټال سو اوس به یې اوپن کړو او به ګورو چې کار کوي که نه او دغه د اپلیکیشن کار کوي او دا وه د انلاین اپلیکیشن جوړولو لومړۍ برخه او کوم ویډیو خوښه شوي د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او لایک یې کړئ او د راتلونکي برخې پورې مو پر خدای سپارم اللهم السلام